شعر راته ووایاست یو دوې یو غزل ده جی خلک وده وي او کوڅو وي راته غوږ نیولی واه واه خلک ویده وي او کوڅو وي راته غوږ نیولی زه چې درځمه نیمو شپو وي راته غوږ ډېر نیولی ښه ډېر اعلی واه او واه شعر ده چې هېروم دی نو نغمو ته مې وي غوږ نیولی واه واه چې هېروم دی نو نغمو ته مې وي غوږ نیولی چې یادوم دی نو نغمو وي راته غوږ ډېر ښه نیولی دی ډېر عجبه غزل ده واه واه او واه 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 دلته مې تا سره واده د محبت کړې ده دلته مې دلته مې تا سره واده د محبت کړې ده هلته به ورکو قافلو وي راته غوږ واه نیولی واه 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 او شعر ده چې نه غږېږو نو ماتېږي رانه زړه د جانان واه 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 چې نه غږېږو نو نو ماتېږي رانه زړه د جانان او چې غږېږو فرشتو وي راته غوږ نیولی واه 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 ټول شعرونه ډېر ښایسته دي او شعر ده چې له ما نه مه غواړه د ښار د مینانو ژبه واه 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 له ما نه مه غواړه د ښار د مینانو ژبه زه خو علیل یم زمانو وي راته غوږ واه نیولی واه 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 نو ډېر ښایسته یو بل لنډ غزل ده چې د بغاوت هم نوا شوی یم واه واه وطنه زه د بغاوت هم نوا شوی یم وطنه زه بې وفا شوی یم واه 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 د بغاوت هم نوا شوی یم وطنه زه بې وفا شوی یم او اوس مې استاد ګڼې که نه مې ګڼې واه واه اوس مې اوس مې استاد ګڼې که نه مې ګڼې په هره لاره خطا شوی یم واه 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 ډېر اعلی شعر دی واه او واه شعر ده چې رقص دې په ښار کې د لمبو وي روان رقص دې په رقص دې په ښار کې د د لمبو لمبو وي روان زه تماشو ته پیدا شوی یم واه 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 بیا ووایه رقص دې په ښار کې د لمبو وي روان زه زه تماشو ته پیدا شوی یم او اوس خو راځه که نه په خوب کې چیرې واه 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 اوس خو راځه که نه په خوب کې چیرې زه درته څومره تنها شوی یم واه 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 بیا ووایه اوس خو راځه که نه په خوب کې چیرې واه زه درته څومره تنها شوی یم ډېر ښه دی اوس نه حجره شته نه منګی نه رباب واه اوس نه حجره شته نه منګی نه رباب یمه پښتون خو ملا شوی یم واه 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 ډېر ښایسته اشعار دي واه واه او اخري شده چې په خاریه کې د بنګلو علیلا واه واه په خاریه کې د بنګلو علیلا د سخنور که رسوا شوی یم واه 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 دا مطلب یې ورته او د بغاوت هم نوا شوی یم ډېر ښه وطنه زه ډېر ښه بې وفا شوی یم دا و نادر خان علیل صاحب چې خپل دوې غزلې موږ ته واورولې انشاءالله د علیل صاحب شاعري به څوکه څوکه موږ داسې د یوټیوب له لارې که نه له تاسو سره شیر کوو که خدای کړي وو علیل صاحب ډېر ښه شاعر دی او انشاءالله دا به موږ تر لرې برې پښتونخوا د دغه یوټیوب له لارې رسوو ولې چې د ده شعري ټولګې مطلب شاوخوا نه دي رسېدلي نو موږ دا وایو باید چې د علیل صاحب شاعري تر لرې برې پښتونخوا پورې ورسېږي علیل صاحب ډېره مننه ډېر تشکر